شان دا غله دا داړماران چې دلته د خالي پټو سره صاحب لاړه پاکستان ته پوهېږي یا نور مملکتونه د خالي پټو سره او خالي لچ پښې اوس یې په میلیاردانو روپۍ هم پیدا کړلې دا چې وزیر دفاع پدرناله ته تو خو پاچا وې تا څه ولغوښته چې د غلو داړمارانو سره د لاس یو کړې د کسبګرانو سره د قاچاقبرانو سره تا لاس یو کړې پیرالې په لکاو نفر مسلمانان کوشنیان تپل ګرده ته پښولانې سول ګرده ته بامولانې سول ګرده دا د افغانستان خاوره دا غریب بیچاره مظلوم خلک صاحب که میډېدلو خوله لاندې سول په یوه ګوله ډوډۍ پسې ته ورته پوله خښتي وګوره چا شش کباب خرڅول چا وچې ډوډۍ مثال رانیولې څو کوچني طفلان صاحب چرګونه د کوره صاحب دوه دانې چرګې راوړې په غېږ کې نیولې چې هغه خرڅ کړي چا یې بره په رانیسي خور جې نه ورکه سو ورور جې نه ورک سو د هغه چرګې سره دوی ورې تر خاورې لاندې سو نو په دې اساس هغه څوک چې دغه اعمال اجرا کوي انسانیت نه وتلی ده وحشي د وحشي تر وحشي نه بدتر ده داسې کار ښه پدرناله ته ته ولاړې د غلو سره د لاس یو کړې چې راسې الله خیر زه نیسم ستا پلار یې نسي نیولی د نجیب الله خدای شای اولیا ورته تړلې ده پوه شوې که نسې پوه نجیب الله ته موږ دا اطمینان ورکوو چې دا واشیان دا داړماران چې خولې لکه د سپي داسې سرې دي په وینو دا به تر ابده ناکامه وي وایي تعالی دې د نجیب دښمنان زموږ ستاسې د خاورو دښمنان د هستۍ دښمنان خدای دې تر ابدالابدان نیست و نابود لري په هر ځای کې چې دی حتی که دلته وي کال دی دا یم درته خوشي کوم دا وایي چې زه پرې نه کښېنم نو بیا دې بمبارۍ ته څه ضرورت دی بمبارۍ د دې خاطر نه وي چې دی خپل خوش خدمتي هلته ثابته کړي چې لاړ شي چې ووایي چې ورکه صرف ما ارګ نه د افغانستان د ښار مې داسې ته خراب کړلو دغه د ته راغلم صاحب سفارت د هند یې بمبار کړی ده اوس پوښتنه کوه د چیش دپاره ځکه چې هلته په کشمیر کې د هند او د پاکستان تر منځ باندې اختلاف دی او دی دا ځپي چې هلته ووایي چې د هند سفارت مې صاحب درته وځپلو داسې ښه مسلمان راغلی یم چې هندو مې درته وځپلو هغه پرېږده صاحب خیربخش مري نومېږي بلوچ دی تاسې پېژنئ دلته په افغانستان کې پاکستان ورته ویلي اوس راته ثابته کېږي پاکستان راته ویلي دي چې د کور بمبار صاحب د هغه کور مخې ته د خان عبدالغفار خان کور دی پکتیاوال صاحب لیدلی تاسو ټول شاید لیدلی د هغه کور مخې ته فقط 3 متره فاصله لري خو خیر یا د هغه کور یا د ده کور خو په دې کور کې څوک نه و خان عبدالغفار خان کور مو قلف ساتلی وي چې د غاروانه نه خرابه نه شي صاحب دا کور یې ویلی دی لاړ سئ ویې کور یې د دې څخه چې ووتی اصلا څوک نه پوهېږي چې دلته کوم کوټۍ موټۍ وه موجوده که نه چې هلته ووایي چې ورکه دغه خیربخش مریم ماته ته داسې تر ضربې لاندې ونیو چې ستا ضد دی مقابل دی د پاکستان د ISI استخباراتي شبکې دا دستور منل چې د ما دښمنان چې په افغانستان کې دي دا ټول راته وځه په راځه د وطن خرڅول باندې چې دې سرحد ته سړی راورسېږي نو ته بیا هغه ته وایې چې دا د کور معامله ده دا د کور معامله ده دا جنرال صاحب ما ته راغی پاچا ګل په هغه کې و په زندان کې و ما ته ویلې چې دا خلاص کړه ولې خلاص یې کړم وایي خلاص یې کړه دغسې وه جنرال خلاص مې کړل بله ورځ نور راغلل دغه ګلاب زوی راغی ما ته وویل چې دی وزیر که صاحب حسن شاب ته مې ویل چې وزیر یې که صاحب وزیر سو اوس هلته صاحب ناست دی دا ته بیا بچی بولې ما ویلې چې حزب دموکراتیک خلق افغانستان پلو ته که د حزب دموکراتیک خلق افغانستان 25 کاله تېرېږي د پاکستان د جوړېدلو 42 کاله کېږي د هغه نه مخکې دا پاکستانیان د افغانانو سره ضد وو د افغان په صفت ته څخه ځان ته اجازه ورکوي چې لاړ شي هلته او د پنجابیانو په پښو کې ولوېږي هېڅ د هغه نه مخکې دا ټول د اسلام ته پلو ته وروړی زموږ پلرونو نیکونو دوی په سوټیو مسلمان کړي دي زما تاریخ یې ولې ولونه احمدشاه بابا صاحب را شروع کړله نه کرته دې پلو ته ورغلی نه کرته دې پلو ته تللی دی او دوی هر دفعه تسخیر کړي دي د هغه په پښو کې ولیدل بیا زه داسې کار سرته ورسم ته بیا ما خپل بچی بولې مردار شی ورپله ته ولید ختمې که خدای د خوست راته ژوندی وساتي خدای د ټول افغانستان راته ژوندی خدای د تاسې ما ته ژوندي خدای د تاسې مونږ ته ژوندي وساتي چې ستاسو په لمنه کې او داسې دا وطن وساتي که پلو ته د تا سترګې خدای ناخواسته شرمولي دي چې تا بچی باید نه وي
دې پلوي ستا سترګې دومره وچکې کړي دي چې په تاریخ کې زه دغسې پرې نازېږم تر پایه پورې